د روس او چین سمندري پوز په بحر الکاهل کې ګډ پوځي مشقونه پیل کړي دي. د روس د دفاع وزارت د جمعې په ورځ په یو بیان کې ویلي، د روس د سمندري پوځي بیړو یوه ډله په مشرقي چینایي سمندر کې د چین د پوځ سره په ګډه عملیات کوي، چې تر اوسه یې په دغه سمندر کې د 6400 میله نه زیات سفر کړی دی. د زیارت پر ورځ د جاپان حکومت هم رپورټ ورکړی و چې د چین یولس سمندري بیړو او د روس د سمندري بیړو یوه ډله چې پکې خطرناکه سمندري جنگي بیړۍ یا ډیسټرایر هم شامل وو، د جاپان د اوکیناوا او میاکو جزیرو د مینس په اوبو کې د بحر الکاهل چینایي مشرقي سمندر ته رسیدلی دي. د جاپان دغه دواړه جزیرې تایوان ته څیرمه پرتې دي او په اوکیناوا جزیره کې د امریکایي پوځ لوی مرکز هم دی. هر څه که دغه پوځي مشقونو په امریکا او نور غربي نړۍ کې اندېښنې راپارولي، خو د چین د خارجه وزارت ویان وانګ وین بن دغه مشقونه د معمول پوځي مشقونه بللي دي. زه دا خبره هر چا ته په ډاګه کول غواړم چې د چین او روس جنگي بیړۍ په سمندر کې له نړیوالو قوانینو سره سم سفر کړی او دغه د معمول خبره ده. که یو خوا په مشرقي چینایي سمندر کې روس د چین سره ګډ پوځي مشقونه پیل کړي، نو بلخوا امریکې یوکرین ته د ډنمارک او نیدرلینډ په غوښتنه د اف 16 جازونو ورکولو منظوري ورکړې ده. د امریکې خارجه وزیر انتونی بلینکن د ډنمارک او نیدرلینډ خارجه وزیرانو ته په یو خط کې ډاډګیرنه ورکړې چې امریکا به زر تر زره یوکرین ته اف 16 جنگي جازونه ورکړي او ورسره به د یوکرین پایلټانو له د اف 16 د چلولو تربیت هم ورکوي. ډنمارک او نیدرلینډ امریکې نه غوښتنه کړې وه چې یوکرین ته اف 16 جنگي جازونه ورکړي. اخوا په یوکرین کې د روس او د یوکرین د پوځونو ترمنځ جګړه توده شوې ده. روس دعوه کوي چې د یوکرین د پوځي مرکز تر څنګ دغه ملک کې یو شمیر هدفونه تباه کړي دي، خو یوکرین وایي د روس پوځ یې په شا تمبولی او په یو شمیر هوایی بریدونو کې یې د روس پوځ او مرکزونو ته زیان رسولی دی. بختور شاه، وایس آف امریکا، ډیوه، واشنگټن DC.